ګډ مارننګ سحر په خیر او ورځ مو نیکمرغه څنګه جناب تاسو ټیپ شاپ په مزه کې لیدونکو دا وخت تاسو زموږ په خیر پښتونخوا پروګرام ګوري د هم پښتو ون ان اف کورس زه خو نن زیات په دې باندې یو خو د فرایډي پر ورځ باندې خوشاله انځکه چې د ویک د هفته اخرنی پروګرام یې اوربل لري چې د منډه پر زیات انرژیټیک هم چې چوټي تیر شوی خو ما ګړې ته قتل مې سونه ټایم کې مونږ لایو راځو نیکمه دا راځي شر د ټایم چې کم دی یا د وخت چې کم دی هغه قدر کوون پکانی سو خلک وی چې د وخت قدر بسنګ د وخت قدر به دا چې تاسو کم کار اوویل شي تاسو کم کار کوي یا کم کار کول غواړی امین لیک چته کې تک هم کې دی شي تاسو یا تاسو د کولو کم کار دی چې لیکل کوندي یا خپل هوم ورک کول دی یا خپل تیسیس باندې کار کوندي یا امین لیک تاسو چته کې ملمانه زین وزان تیارونه هر یو څه پکاره چې خپل ټایم باندې وشي زمونږ غټ پرابلم داري چې مونږ بیا 11 تار چې کله مونږ ټایم کم پاتې شي نو بیا هغه د پاره مونږ هپړ دبر شروع کوي هغه کسی کې زمونږ صحیح کار هم خراب شي او هغه خلک چې کم د وخت قدر کې تاسو خبر کوم چې یو کار د خپل وخت نه مخکې تاسو شروع کړي نو هغه تاسو په سړو مزغو باندې او په قلاره پاره باندې هغه تاسو مخې ته وړي نو د هغه فائدې چې هغه کار دوران کې تاسو څه غلط شي نو هغه تاسو دوباره ټیک کول شي تاسو سره ټایم یې بل هغه نه علاوه تاسو سره څه کریټیو ایډیاز هم راتلی شي دا که زه داسې وکړم او کله تاسو په جلدی کې یې کړی نو تاسو چې دا کار څنګه زه فینش کړم نو دا ډېره زیاته ضروري چې مونږ د وخت قدر وکړو خام زه خپل ایکسپیرینس یم چې ډېر خلک داسې دي چې هغوی سحر نه پاسیږي او ما ته ډېر خلک دا وایي چې دا څومره ګران کار دی چې ته سحر وختي پاسې او ته مورنینګ شو کې ځکه د مورنینګ شو یو دغه دار چې بهي ته به سحر وختي پاسېږي زما خپل ما د پاره دا ډېره ګرانه وه خو زه دا یو شیز ما چې فیل کړي چې زه سحر وختي پاسم نو تاسو یقین وکړئ چې هغه ټول ورځ هغه ورځ چې د جمعې اوس خو خیر سپیل خو د جمعې دا لنډې ورځې به ما د پاره ډېرې زیاتې لوی ورځې وي یعنې زما ټول کارونه په هغې کې کېدل ما ته به دا ورځ ځکه چې خدای پاک شپه چې څنګه د خوب دپاره پیدا کړې داسې ورځ د کار دپاره ده که تاسو په ټایم باندې پاسېږئ نو یقین وکړئ ډېر خلک داسې چونکې د هغې عادت ته وي چې ناوخته پاسېږي نو هغې نه کارونه پاتې دي هغه کارونه کې دا هم راځي چې تاسو به د بجلی بل داخلوئ یا تاسو به د ګیس بل داخلوئ یا تاسو بینک کې څه کار دی صحیح ده یا تاسو ځینې آفیسز دي په هغې کې کار دی نو هغه خلک چې کوم ناوخته پاسېږي نو د هغې دا ټول کارونه یا خو په منډه باندې یا تې نه پاتې نو سو زما خپل پرسنل دا ایکسپیرینس دی چې کله نه زه سحر پاسېږم نو یو خو د هغې فایده ده چې زما ټول کارونه په ټایم باندې کېږي زه هر یو کار په خپل ټایم باندې کومه ښه طریقې سره هغه سای ته رسېږي زما ورځ د جمعې اوس خو اوړې راځي نو ورځې خو به نورې اوږدې شي خو په جمعې کې ما دپاره به ورځ څه وتی چې اوږده وه نو ما به پکې خپل کار هم کولی شو ما پکې ریسټ هم کولی شو او د هغې نه علاوه د ټول نه امپورټنټ کوم څه چې دی هغې کې ریسټ راځي که نه ریسټ دا دی چې مخکې ورځو کې همدې هفته کې ما سره چې ډاکټر صاحب راغلو نو ډاکټر صاحب دا خبره وکړله چې بھئی خوب چې کم دی د هغې خپل ټایم دی د ریسټ کولو او هغه دی هغې وی چې د شپې د 12 نوالی دو پورې چې مونږ ګورو یا دریو پورې چې انسان له پکارې چې هغه په هغه ودی نو هغې کسی کې ستاسو دننه باډي کې چې کومه انجریز شوي یا سین هغه ریپیر کېږي ستاسو باډي دغه هغه ټایم دی چې تاسو په ژور خوب کې یې نو ستاسو باډي چې کوم ده هغه هیل کېږي هغه کوم دننه کوم انجری وي تاسو نو هغه ټیک کېږي وایي کوم خلک چې د شپې ناوخته یعنی شپې ناوخته پورې ویښ وي او اکثره د ساري ټایم کې ویده کېږي او بیا چې دی نو د ورځې ټوله ورځ ودی نو که هغې تاسو وګورئ نو چې بیا نه بوډاتوب هم ډېر زر راځي اگزاکټلی او بله خبره داره که تاسو وګورئ د بوډاتوب سره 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 که نه د هغې په فیس باندې به تاسو ته فریشنس به نه ښکاري حالانکه د ځکه چې د ورځې خوب چې دی هغه د شپې سره نه برابرېږي نو د ټایم قدر داسې هم کوئ چې د ټایم چې کم ټایم د خوب دپاره دی او ورځ د کار دپاره ده نو کوشش کوئ چې هغه هم داسې یوټیلایز کړي څنګه چې قدرت جوړه کړې ده ښه د قدرت نظامونه دي او بیا هغه نظام کې چې کله د یو ملک خبره راځي نو هغلته بیا قانون راځي نو نن به زه تاسو معلومه ده چې نن بیا د جمعې ورځ ده نو نن به مونږ نور څه موضوعات داسې امپورټنټ دي چې هغه باندې زه غواړم چې مونږ خبرې اترې وکړو او هغه لا باندې ځان پوه کړو چې په پاکستان کې د هغې دپاره قانون یا لا چې کوم دی هغه څه وي په هغې به خبرې کوو مونږ سره به یو آفیشل میلمه هم دلته کې موجود دي د هغې د ژوند سفر چې کوم دی هغه به هغې نه تپوس کوو هغې نه به اورو نو نن د فرایډي پروګرام دی په دې کې دا ټول څیزونه شامل دي تاسو هم په دې پروګرام کې برخه اخیستلی شئ خو اوس د وخت قدر به کوو او د وخت قدر دا وي چې زما قدر داسې وکړي چې تاسو سوالی بریک او بریک نه پس بیا مونږ راځو دمه جی ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا لیدونکو زه بیا ستړی مشی پخیر پختونخوا ته
لیدونکو انسان چې کله پیدا د نو مسلې مسائل را روان دي کله په شکل کې کله په شکل کې خو د یو ښه معاشري لپاره قانون ډېر ضروري دی چې هغه یو قانون لري چې د هغه قانون مطابق هر وګړی چې دی په هغه سوسایټي کې یا په هغه ټولنه کې ژوند وکړي موږ چې د جمعې پر ورځ اکثره ځینې سوشل ایشوز باندې خبرې کوو یا موږ خپل پروګرام ته چې دی نو وکیل یا لایر راغواړو هغه دی دپاره چې موږ په حیثیت د دې چې د ټولنې یو برخه یو موږ پوه شو چې زموږ حقوق څه دي او زموږ نه زیات دا چې د بل انسان څه حقوق دي صحیح ده نو دې باندې موږ ډفرنټ پروګرامس کړي دي بیا دا دی چې دوه کسان که یو بل سره اوسیږي کله یا یو ځای کې موږ کار کوو یا ژوند کوو د هغه هر یو څیز باندې پرله پسې موږ مختلف پروګرامس کړي دي ځینې خبرونه او ځینې خبرې داسې چې هغه انسان واوري نو هغه غوږونه لګوتې اوسي توبه وباسي وایي چې داسې به هم نیک خلک وي چې د هغې په مخ دا دنیا اباده که نه موږ انسانانو خو داسې هېڅ نه دي پرېښي چې قیامت راشي صحیح ده ماشومانو ته د جنت ګلان ویل کېږي ځکه چې هغه معصومه وي صحیح ده او دغه کوم ټاپک چې زه نن ډسکس کوم هغه ځکه زه ډسکس کوم چې دا زما په اورېدو کې او په سوشل میډیا باندې داسې خبرونه ډېر زیات راځي هغه دې خبرې واورېدو چې یو ماشوم چا په ګند کې اچولی دی خو ژوندی دی څوک وایي چې د سړک د غاړې یو ماشوم چې دی په یو کپړه کې تاو دی هغه پروت دی داسې به لاش یې صحیح ده مختلف خلک چې کوم دی هغه مختلف پکچرز شیر کوي مختلف سیزونه شیر کوي نو ما داسې هم پکچرز وکتل چې په ډیران چا ماشوم غورځولی نه افکورس ډیران دی نو په هغې کې خو سپیم ګرځېدی نو ځینې ځناور د هغه د بدن حسیم خوړلی دي صحیح ده نو ځکه زه غواړم چې آیا په پاکستان کې د ناجایزه ماشوم دپاره یا داسې ماشومانو دپاره څه لا شته څه قانون شته دی دلته کې صحیح ده ځکه چې په تیر کال کې په امریکا کې په دې باندې ډېر لوی بحث و یا په یورپ خواته چې یاره ابورشن په کار دی نه دی په کار څه کیسه نو دا خبره ډېره زیاته هایلایټ شوې په یو ایس کې هم خو زه غواړم چې ولې موږ په پاکستان کې ژوند کوو او زموږ ټول خلکو ته د دې باره کې وایم چې آیا د دې ماشومانو په دې کې شک نشته چې کسو نشته خو لا یا قانون دې باره کې څه وایي هغې باندې به زه خبرې کوم ما سره وکیل صاحبه ناصره تانیا بازی ستړې مشي خیر اوسې تانیا جانې څنګه چې ما دې سیګمنټ شروع کې انټرو کې وویله چې واقعي داسې واقعات چې انسان هغه خفه کې یعنی مخکې ورځو کې ما تانیا جان سره په دې باندې خبره کوله ما چې کوم داسې ټاپک نو دې ما ته وویل چې نجیبې موږ ته پکار دي چې په دې ټاپک باندې خبرې وکړو او ضروري چې زموږ خلک په دې باندې چې دی پوه شي نو اول خو تانیا جانې کته موږ ته زیات ښه اکسپلین کړي سي ناجایزه لفظي د دې که دا موږ ته تشریح کړي یا معنی راته وایي چې د دې لفظي معنی یعنی څنګه د دې بیخي زیاته ډیفینیشنز دي که د اکسفورډ یونیورسټي یا د اکسفورډ ډکشنري ته ډیفینیشن راوباسي هغه دا وایي ناجایزه الیجیټیمیټ چایلډ هغه چایلډ دی که مور پلار یعنی د کوم څه چې دی پیدا دی هغه په نکاح کې نه یا واده نه هغه کوچنی چې د واده بغیر پیدا سي د نکاح بغیر پیدا سي هغه ته الیجیټیمیټ چایلډ وایي بل ډیفینیشن دا دی چې ته د کلچر نارمز ټریډیشن رولز ریګولیشن خلاف لاړ سي ظاهري خبر ده تا یو واده نه دی کړی تا یو نکاح نه ده کړی تا یو حلال شی نه دی کړی اوټ آف دی ویډ لاک ستا یو دارنګه کوچنی پیدا سي اور هغه ته خبرې انټیمیشن فزیکل انټیمیشن نن سبا ډیر زیات دی نو هغه د وجې دا د کلچر خلاف هم دی دا د ټریډیشن خلاف هم دی نو اکسفورډ ډکشنری چې دا دوه شیان ډیفاین نه بیا که ته بلیک لا ډکشنری لرې راسي چې د قانون ډکشنری ته بلیک لا ډکشنری وایي هغه دا وایي هغه کوچنی چې هغه مور څخه پیدا شوی چې واده یې نه کړی د هغه سړي سره جایز نکاح کې نه هغه الیجیټیمیټ او ناجایز کوچنی دی نو د کوچنی دپاره دا ضروري دی چې ته واده وکړې ته نکاح وکړې او ته په هغه ویډلا کې راسې په هغه کنکشن کې راسې بیا هغه کوچنی جایزه قراري درته چې په پاکستان کې مجبورو د ډیر وخت نه دغه واقعات چې کوم دي دا ورځ په ورځ زیاتېږي د دې شاته وجه څه کېدای شي د دې خو وجه خو هغه خلک زیاته شوی سي چې په داسې کې انوالو دي یو خو دا دی چې خلکو ته اویرنس نسته خلکو ته دونی نالج نسته که موږ دا کار کوو د دې به کانسیکوینسز څه شي د دې به انجام څه شي دوی خو کوچنی پیدا کی په هغه لو انټیمیشن کی هغه فزیکل انټیمیشن کی بیا هغه بچی راواخي یا خو په یو کچري کې تس کی یا ډسبین کی یا د عیدی مخته تس کی
هغه بچی را ولار سی یا جانوران اخري یا خو بیخی دیا زیاد سٹوریز پا پاسٹ کی سوی دی که تو گوره نو دده وجوهات دادی چی خلقو سا یو خو نالج نستا زمج معاشره تا خبره چی سونی انا ویر تا دیر فیکٹ سا اور دوی خبر ندی گناه ما سی با داغا کشنی جواندم تباسی صحیح ده چونکه دا اسلامی جمهوری پاکستان دیگه نا او ذکر داو گورم چیز دلتا کی همیشه اوس لخر سره روزه هم را روانه در موږ د خپل خلکو وردی پاغي کې نورم عبادتونه او اګریسیو اسیم مسلمانان دي ټول او دومره خود خپل دین نه هم خبر دي نظمار لپاره سوالی نشاندای چې سوالیا خبردار چې ولی په یو اسلامي ملک بیا داسې کیږي چې ټول مسلمانان دي صحیح ده او غلط خو ستا په نظر باندې داسې ولی ده یو خو قانون دی او خدا بینګ مسلم خو الحمدلله چې څوک موږ دلته پیدا دی او لوی دی هغه ته معلوم دی چې زه مسلمان یم او د اسلام چې کم بنیادی خبرې دي هغه باندې خو هر انسان کاغه تعلیم نه هم لري نو بیا پوهی دی که ته سنی لو راواخې که ته محمدن لو راواخې که ته زموږ اسلامي پوینټ آف ویو سو ګورې جوسف بریډن سو ګورې زموږ اسلام خو زیاته سخت دی قانون بلادونی سخت نه وي په پاکستان کې لکه اسلام چې سخت دی اسلام د داسې خلاف دی اسلام وای چې ناجایز تعلقات اسلام وای چې ناجایز بچی دا شیخ اسلام بالکل نه مني د نکاح رنګ صفا او پاک شیخ اسلام په مشکل راوستل دی موږ خو کته یورپ لاړ سي یورپین کنټریز ته لاړ سي کته امریکا ته لاړ سي الته لا دا شی نه کاونټیږي وداوت دا سي موږ کتل دي بل خپل بچی د مور پلار په واده کې شامل یې ملګي بچی راوړي اغه لوی شي اغه سکول ګوینګي یونیورسيټي ګوینګي او بیا هغه وی چې اوس موږ یو بل پیژندو راځي چې اوس وادو کو ناغه بچی په هغه واده کې کنه دا خو ډیر لوی دغه دی فوتبالر دی کته وای زی بنو واخم د بار او رونالدو او جورجینا دا غو درې سلور بچیان دی اغه واده نه دی کړی لیکن اغه بچیان پیدا کړل اغه ته سامخت د دې ستوري دا الانکه اغه مسلمانان نه دی نو موږ هغه کوشن هم نسو کوي په غو موږ دا ابجکشن هم نسو کوي وی بینګ ا مسلمز مس سوسایټیز مس کلچر مس نورمز مس ټریډیشنز دا شی مشت نه علاوه کوي ته د واده ما سیوا ولی ته معاشره سوسایټي خو فیس ہے تب سوسایټي ته سوا فیس کې کم کوښنې پیدا کیږي هغه به فیس کې هغه خو ډبل فیس کې ولی هغه نوم نه لري اور ته خبره یو بنده چې نوم نه لري هغه ګرد عمر په کم نوم یادول کیږي اور ګرد عمر سفر کوي د مرګ پوري دا یو ډیر پوشنیبل دا دی دا ته وایي چې تاسو مخکې خبرو کړل د اویرنس نو خلک څنګه د لا چې کومه د پاکستان د دې باره کې اویر دي خلک خلکو ته معلومه را کدا چې دا په جرم کې راځي دا په پاکستان دا یو سوال دی ک دا صرف دې د پاره کوي چې بای یو اغینه غلطي او شو غلطي دا سې کې د ماشوم ژوندې پیدا کیږي او غورځي دې د پاره چې په خپل غلطي پر دوا چي دا خو یو ګناش دا خو یو ظلم هم شو دې ماشوم سره یو خو قانونن آیا هغه مجرم کیږي کم کر چې دا کار کوي په پا پاکستان کې تروسه illegitimate child باندې یا څوک چې هغه سوداګر د کوي هغه باندې د خاص جرم او لا نشته په پا پاکستان کې illegitimate child باندې داستا کته یو ځای پیدا کې د دې ګرد ذمہواری سٹیټ اخی سٹیټ زموږ چې کم سٹیټ دی د پاکستان غا هغه ګرد ریسپانسیبلټی اخی سٹیټ دا ویل دی د سپریم کورټ ججمنت دی سپریم کورټ دا وایي چې د illegitimate child ګرد ریسپانسیبلټی په سٹیټ اخی دویم د illegitimate child چې کم نادره لدی زی سی ان ای سی جوړی پاغه کی به د مور نوم راځي چیرې چې د کالم کی د پلار نوم راځي نه سی نادره کی الته به د مور نوم راځي دا سپریم کورټ پای کی ججمنت دی صحیح سو که مور وسره وي که مور نه سٹیټ به سٹیټ به د زی نادره ته د دغه به جوړی سی ان ای سی نو ګرد ریسپانسیبلټی سٹیټ ته ورکړی ده کته وګوره دا کوشنیان چې په روډو موږ پیدا کو یا په کچرو کې پیدا کو سټیټ یې واخی ایدی سینټر ته ورکی څه چې فاونډیشنز دي څه چې ان جی اوز دي هغه ته په لاس ورکی اپبرینګینګ مینټیننس هر شی د پاره نو دا ګرد ریسپانسیبلټی په پاکستان کې د ناجایز کوشنی غا سټیټ ته ورکی اور نادرا پوری د سی ان ای سی پوری د سټیټ ریسپانسیبلټی دا کموري بیا د مور نوم پکشي کې راځي د پلار نوم نه کې راځي دا په دې د سپریم کورټ ججمنت دی د لاهور های کورټ یو ججمنت دی ریشمی دیسای ورسس جانزیب نیازی پاغه کی جج صاحب انریبل جج صاحب دا شی کلیریفای کړی دی کړي او ناجایز کښنی هغه بشک بایولوژیکلی د پلار سبئی لیکن
د پلار سره داغه لیگل تایز نسته داغه ګرد اختیار به د مور سي او د مور که ار مذهب او ار ریلیجن او هغه کښنه به غیر ریلیجن اډاپټي پای کی هیڅ ریسټریکشن نسته دا د لاهور های کورټ ججمنت دی ریشمی دیسائی ورسه جانزیب نیازی اوس دا خبر راځي چې څنګه تاسو کلیر کړی چې به د دې جرم یا دا ملزم ته سزا خاص نشته په دې دا په دې نشته چې دا خوستا مخته ناراضي ته به د چا په سيزي چې دا کوشنای د چا دی هغه خولار شي ته سي کی ته به د کم کم بنده 24 کروڑ عوام دي ته به د چا په سيزي دا اکثر 99% پلار مخته ناراضي ډي ان اي ټیسټ نه کیږي دا کیسونه نه ریپورت کیږي کوشنای دی تس کی دی ولار سی ته به د چا په سيزي چې دا کوشنای د چا دی نو هغه څه شنه دي چې سټیټ ریسپانسبلټي واخی د نادره پوری د بی فارم پوری د سی ان ای سی پوری سټیټ از ریسپانسبل فار دټ الیجیټیمټ چایلډ صحیح ده دا خبر خو سي دا خو سټیټ دا ریسپانسبلټیز واخیستل د موږ په سوسایټي کې خلک څومره موږ او تاسو څومره اکسپټیبل یو داسې خلک د پاره چې دا خداسې خلک اکسپټ کو کته نن سبا وګوري هغه ایشولس پیرنټس چې کوشنیان نه لري نن سبا په دور کې دی لاړ سي دی سنټر د کوشنیان اډاپټي اډاپشن په پاکستان کې ستا هغه مور پلار چې اولاد نه لري ایشولس دي ډپټي کمشنر لزی یو کمیټي جوړي هغه سره پرمیشن اخی بیا دوی زی یو پراپر چینل ماندی ته په پیپر ورک کوي د اپبرینګینګ مینټیننس هر شی پوری پیپر ورک به کیږي بیا هغه کوشنی تاته په لاس درکوي هغه صورت کې چې کوشنی ستاسو سونه سیکیور دی سونه پروټیکټډ دی دارنګه په لاس نه درکوي چې واخه د تا اډاپټ کوي د دې پراپر پروسیجر د کوډ پروسیجر چې ته کوشنی اډاپټې ته به هر شی په خپل په دغه باندې فرنٹ باندې راولي چې دا کوشنی به سیکیوري پروټیکټډ وي ته به بالکل خپل د اوله او هغه بعد هغه بعد ستا باندې چیک ان بیلنس کیږي چې کوشنی ستاسو دا سره دی سونه پروټیکټډ دی چې اپبرینګینګ څنګه کوي مینټیننس څنګه کوي چیک ان بیلنس ایچ ان ایوری ثینګ باندې کیږي پوری چې هغه غټی شي روس په ځو پدی کې مرادم شه د وراثت او د دې خبر باندې خو دا خبر تر اعظم چې کم ماشومان چې اډاپټ کیږي خو صحیح ده یا باغ مور پلارغه تخپل نو مور کې پیژن غلوور کې خو بین کې سوسایټي مونږه څومره دا شي ځکه چې زوس یو ډراما کې کار کوم سو هغه کې زما دوه بچي نو زه دویم واده وکم سو هغه کې دویم واده کوم نو بچی لوی شي خو هغه کې دا چې زه هغه کې ویډیو يم زه هغه کې کونډه يم نو ایو سین کې چې دا غي کمرې نه پلا دی هغه ته وی چې لکه مونږ دا پدنه چې ته د چا وینې او کومه غنده وینې او داسې کنه نو صحیح ده لکه تاسو خدا وای چې کوم ایډی سنټر ته یا سټیټ چې دی هغه اوسو د مونږ ټول چې په دې سوسایټي کې اوسېګو مونږ داسې خلکو سره څنګه بیهیو کوو مونږ داسې خلک چې کوم دی هغه څنګه ټریټ کوو دا ډیر زیات امپورټنت دی کته اسلامیک پوینت اف ویو سو ګوره کته کښنه اډاپټ کې کته یو الګ اډاپټ کې کته اسلامیک او محمدن لا پوینت اف ویو سو ګوره هغه نامحرم وي اغه کته اډاپټم کې که الګ زدا شیم جلی نه در شیم اغه زمش په اسلامیک پوینت اف ویو سره نامحرم ورته وای صحیح سو اغه مور چې د اډاپټ یا مور د پاره لا دای نامحرم دی او که انجلی د پلار د پاره او که انجلی د پلار د پاره نامحرم ده اسلامیک پوینت اف ویو سره خو اډاپشن نستا اډاپشن سیستم اوس مش په قانون کې ماده کې سونه کړی دي ډیر زبردست پوینت زما دي ته بیخي خیال نو اسلامیک پوینت اف ویو سره اور مش ته اصل کې زمونږ خدا ته چې د پاکستان زیاتره قانون څنګه ته خپل وکیل دا ته معلومه ده د بریټیش د وخت دی او کو انګلیش کامن لا او جی ها نو خبیا دا ما دا اوس کې یو کیس وکړي د اډاپشن غبرت د لس کال بعد انجلی واخصل خپل اوریجنل مور پلار ته ورکړل په دې باندې ولي هغه هغه یعنی کوم چې ستاریل مور پلار دی یعنی هغه نسی هغه داغه ځای نسی نیوي کوم چې ته اډاپټ کړې برته کورټ جج سا فیصله وکړه چې اډاپشن نه په اسلام کېستا نه په قانون کېستا دا بچي برته ورکا اني ټایم ته اډاپشن کلیم وای سي په قانون کې اني ټایم هغه بچي برته تلای سي خپل ریل مور پلار ته هغه کیس کې چې مور پلار یو بچي چاته ورکی خپل جایز بچي چاته ورکی اډاپشن د پاره ته په قانون کې اني ټایم کلیم اوای سي اډاپشن نستا اډاپشن اټس پروسس نستا ډاکټر رښتوق کیږي لکه اوس د یو ورور بچي د بل ورور بچي نه واغ خپل زو یا لور خپل ورور ته ورکی نو اوس دا راته وای چې دغه کاکا یا ماما چې دی دا چې کدا انجلی در اغټ سن اغید په نامه حرمه دی او دغه چاچی یا مامي چې کومه د الک راغټ شو بالکل نه مهرمه دی
دا خو کته یعنی جوس پرودنس مګوره محمد لا مګوره محمدن لا بالکل نا محرم دی تر اتو څنګه محرم دی نسی کېدا اټس ناٹ پوسیبل زموږ انګلیش کامن لاز مش قانون اډاپشن نه منی نه منی اور اگر ار ټیم ته چیلنج وای سی په کوټ کې دا یو فیکټ دی سید دا امین لیک اولاد چې دی یا ماشوم چې دی هغه خو د واده کړو جوړو د پاره یو ډیر لوی نعمت دی دا رب طرف نه او ځینې خلک چې دی نه محروم وي نو هغوی دغه اډاپشن چې کوم دا لاره خپله کړي یا خور چې د هغه خپله لور ورور له ورکړي یا ورندار ته ورکړي یا داسې یور راپاسېږي خپل او په دغه کې هغه بچی چې ته اډاپ هغه چې ته ورکړي هغه هم ډسټرب سي هغه هم په دوو حصو کې هغه هم لایف ډسټرب وي چې خلک ورته وایي ستا هغه اوس زما په فیملي کې اډاپشن سوي دي چې ورکړي دي کوشنیان اغه چې اوس کوشنیان غړسوي خلګور ته ته خدا غلور وي ته خدا غلور وي ته دارنګ ورکړي نو اغه په مایند کې یو شی شروع سي ایسه اغه بچایم ډیسټرب بس مې ده هیدرو خدا سم د کنه کمن جلی چې تاسو وای چې لس کال دی واو تاسو یو کیس کو اغه بیا واپس ورګ بالکل تر لس کال پورې خو اغه دا وي چې دا زما مور پلار دین دن یس نو د اډاپشن کانسپټ نستا بالکل نستا او تاسو دا وای کوم مور پلار خپل خوخي سره یا خوشي سره خپل یو دوست یا خپلوانو کې یا ورور خور چاتم چاغي ماشوم ورک چاغي اډاپټ کی او بیا ورست اغي هر وخت کولې شي په ژوند کې هر وخت یو کین ناک دی ډور اف دی کورټ هر وخت ته چیلنج وایي او کورټ بیا د اغي حق په فیصله بالکل بالکل دا که سونو اوس مش پینځه شپږ کې ولی جواز ورکي جواز دا ورکي چې ما یو خطاتو یې یو خد ویلفیر غمي چې خپل مور پلار چې څنګه داغه بچي ویلفیر کوي سي ټیک سو هغه به هغه ټیم ورکړي په ایموشنلی یو نو ایموشنلی یو نو اټیچمنټ د وجه یا ایموشنلی هغه به ته ویلي چې ماته ستا بچای راځي شو لست يم ټیک سو هغه ټیم خو ورکي لیکن بعد کې مور پلار دا ریالایز کی چې دا خو مو زیاتی کړي د خپل د بچي سره نو دارنګ بیا په کوټ ته راسی کوټ ته وای چې به موږ خدارنګ یو خپل بچی ورکړی دو نه کال اوس موږ برته غواړو موږ نه غواړو چې موږ بچی یالته ووسی کوټ بیا دا فیصله کوي ولی ماته ته ویل چې دا کانسپټ په مشکل نستا کوټ بالکل هغه اوریجنل مور پلار چې دی هغه ته بچی ورکړي بهشک هغه 20 کال مقصد تیر ادا د کوشنی د ویلفیر غم دغه کوشن دی اغه د منټل دغه کوشن نو هغه وخت کې چې کوم عدالت ته تاسو وکیلان چې صاحبان نو تاسو دې ته نه ګوري چې دا ماشوم چې لس کاله یو ته وي چې دا زما مور پلار ته یو د ماغې باندې دا چې د راس خوراویږي اخلاصي کې چې به ستا دا مور پلار نه ستا چا تا کاکا یا ماما یا ترور یا هغه نو ماشوم خو سایکولوژیکلی هغې سره خرابیږي که نه بالکل خرابیږي بالکل دې شي ته عدالت نه ګوري دا خبره په نظر کې نو ما تا ته وخت مو ویلې په دې سپریم کورټ ججمنټ هم دی چې هغه خبره راځي موږ به په قانون خبره کوو موږ به د جورس پرډس باندې خبره کوو بالکل موږ هغه اگینست نو ستلای او لکه چې د نیچر اگینست نه ستلای دا رنګ ته د دې اگینست نه ستلای یو شی چې اډمټډ نه دی ته څنګه اډمټ کوي په خلکو باندې دا په ایوري فورم چې تو ګوره دا شی نه دی اډمټډ اډاپشن نه منل کیږي صحیح ده تانی جان دارا تو وای چې اکثرا نه خلک داسې هم کوي چې مور پلار چاته یو مالدار فیملی تا یو چاته خپل بچی ورکی به چې غلګ راغټ شنو پیسو په اوس کې داسې کوي چې به موږ دومره پیسې راکړي داسې څه خبره تاسو مخه ترازی مثلا اغا بیا بلیک میلینګ شروع کی چې به دا بچی به زواخل ما یا څنګه چې تاسو علمات د دې معلومات نو چې دا حق بیا لري کته یو کس له فار ایگزامپل یو ماشوم چې اډاپټ کو او داغه آی ڈی کارڈ یا داغه چې څونه پیژن غلو دا یا سکول کې داغه داخله شاته داغه اډاپټډ پلار مور پلار ډیټیلز دي نه صحیح دا ډومیسایل وغیرہ خو داغه نه باوجود چې داغه خپل اصلي مور پلار عدالت تسلی شي او داغه ډاکومنټس باوجود داغه واپس خپل بچی بالکل اخستایس ما تا ته لی په هر فورم باندې دا چیلنج کې دی سودا کم خلک چې موږ پاسپورت جوړ کړی خپل بچی ته خپل نوم لیکل دي 18 سال څخه بعد خو ته خبره هغه بالغ دی هغه خپل فیصله خپل کولای شي 18 سال سے کم دے کین دا چائلڈ کین ڈو اینی تھنگ لائک خپل فیصلہ خپل 18 سال بعد سوری 18 سال بعد مائی گاڈ ددا سے بچو حقوق سے دی ددی په وراثت کې څه حقوق دی ددی په دی باندې خبرې کو یو ور کوډیشن ته مینه وست Thank you.
ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدونکو زلی بیا ستړي مشي پخیر پختونخوا ته تانیا بازی مونږ سره ناسته ده او موږ ټاپک باندې خبرې کوو او بریک نه مخکې ما دا خبره کوله چې اوکې یو داسې ماشوم چې هغه د سوسایټي د دنیا دپاره د ټولنې دپاره ناجایزه دی آیا په خپله څه حقوق لري هغه حقوق چې هغه ډي این اې چا سره میشت یعنې پلار یې دی یا مور یې دی آیا هغې باندې څه حقوق لري او د ټول نه غټه خبره چې کوم زموږ په سوسایټي کې راځي هغه د وراثت راځي ډېر خلک بچي دي دپاره هم نه اکسپټ کوي چې وي ده ته به هم حق ورکول غواړي نو دې باره کې قانون څه وایي اوله خبره خو دا چې ډي این اې ټیسټ تا خبره وکړله 99% خلک لرونه ناراضي ټیسټ لپاره ټیک سو نه ریپورت کیږي صحیح سو دویمه خبر دا هغه کښنۍ چې واده ما سره پیدا شوی دی هغه په وراثت کې هیڅ حق نه لري هغه هیڅ رایټ د پلار په وراثت کې نه لري کم دا چې اډاپټډ دی نه نه کم چې وداؤټ میرج پیدا شوی دی الیجیټیمیټ چایلډ چې نو هغه سي پیدا شوی دی هغه سي د کم پلار نه پیدا شوی دی هغه په جدت کې هغه په انهریټنس کې نه لري دویمه خبره ډیر انټرېسټینګ د مور په انهریټنس کې هغه حق لري لري او د مور په انهریټنس کې هغه ناجایز بچي حق لري کمور سره ای کده مور نوم ور سره ای په بی فارم کې د مور چې څه بلونګینګز دي ولې در هغه پیدا دی نو د مور په بلونګینګز کې دته بالکل حق ستا پلار په انهریټنس کې الیجیټیمیټ چایلډ اټس حق نه لري نو رائټ ټو پلار هغه اکسپټ هم کی کې اکسپټ کړی اخو به جلا خبره ده بیا خو نو کده راسی اکسپټ کی د اخو به اکسپشنل کیس دی 99% خلک نه اکسپټ دی تا غای لی دلی دی یو د کیس ماته کورټ کپ پاکستان کی چې پلار راغلی چې دا ناجایز زوی زما دی زما ډی این اے میچ والا نو زبدت په خپل په انهریټنس کی رائټ ټو پراپرټي ورکوم نه اخ مخته ناراضی مور ناراضی مخته نو پلار چیری راضی اوکے اوکے فار انسټنس د مور هغه بچای پیدا سو په قانون کی په سنی لا کی محمدن لا کی دا هغه کښنی کسټډي د مور دا پلار ته کسټډي نه ورکي صحیح سو جی دویمه خبره چې د وراثت غراله د مور څه شیان دي هغه کښنی ته زیده پلار غنځي اټس رائټ نه لري اوکے کم مور پلار چې ماشوم د یتیم خانې نه یا دی سنټر یا د کمزې نه یا د خپل خپلوانو نه واخلې څنګه چې مخکې مونږه په دې باندې خبرو کا هغه اډاپټ کی نو دا هغه اډاپټډ ماشوم په وراثت کې حق کی چې دغه چا چې هغه ډیپند کوي په سچویشن باندې څنګه دای ډایرکټ هغه بایولوژیکل رائټ خونه لري کم چې خپل اولاد لري کمور پلار ور کوي ګوره کدی هغه بچي اډاپټي التلس ټرمز اند کنډیشنز دی هغه به دی فلای څنګه یعنی التلس شرایط دی هغه شرایط چې دی کمپلیټ کی هغه ټرمز اند کنډیشن چې فولفل کی چې یو زده ته دادا فیسیلیټیز یا دادا رائټس ور کو مخفل په پراپرټي کی دا اگر د ډاکومنټیشن کی جته چې په یورپ امریکا انډیا کی کته چې شنه اډاپټي تب خپل د پراپرټي کاغذان سبمټه ته چې د پراپرټي کاغذان سبمټ کې شورټي ورکې بیا غته د تکښنه اډاپټ شي هغه شورټي خو دې د پاره چې د ماشوم ریسپانسیبلټي اخیستل شي دې د پاره خو بنې چې بیا لیکن بیا هم اډاپشن کې ماته ته ویلې چې دونه رائټ اف انهریټنس په اډاپشن کې منسته چې نه بایولوژیکل اوس به ماته کنه زما ماته خپل ډرامې یو بل سین رایا شو نو زما چې کوم دا خاون نه چې زما ر بچو پلار نه دینو دا غي ولوري د بل خزینه زما دا بچي د بل خاون نه دی اوس تا نه ته وګم کله چاغه د وراثت ورکی خپل لور ته دغه نو هغه زما بچو د فارم فایل جوړ کیو هغه دا وایي چې زه دې تم دا جیدات کیه وراثت کی برخه ورکم نو زه تم چې نه دا صرف او صرف ساده لور برخه ده سو هغه وایي چې دا چونکی زما جیدات یا دولت نو دا ز از ا گیفت چاته ورکول شم دا سې دا خبره شته گیفت ډیډ جوړی جی هاز ا گیفت ده بالکل درکوي سي او گیفت خو ته خبره گیفت خو تر چاته ورکوي سي اوکي نو هغه گیفت ډیډ جوړی جی گیفت ډیډ په ثرو ته چیر شی ورکه هغه ته ورکه دا خبره لږه هیڅ ریسټریکشن نشته دا خبره غواړم چې لور واضح شي مثلا یو کس ته هغه یو ماشوم اډاپټ کوو روس دا غو نور ماشومان شو یا الډی دا غو ماشومان شته او هغه څنګه چې موږ ویل چې دا ظلم روان دی کله به کچره کې کله غند کې کله کمزي کله کمزي کې تا یو ماشوم پیدا شو هغه تا واغه ساغه هغه تا اډاپټ کو تا غلی کو نو کله چې لوی چې دا ماشومان نو بیا په جیدات باندې جنګ نو د سکنو چې خپل سکرونه خويندې د غو جنګ نو دا یو ماشوم چې هغه د سکنه دی هغه اډاپټډ دی نو آیا هغه اډاپټډ ماشوم چې څنګه تاسو هغه عدالت تتلی شي هغه دا کلیم کول شي به زم ندی بچي ما او زدي اډاپټ کړي ما ماته دی هغه پلار د ريجستریشن کړي دی هغه پلار د په بي فارم کې دی هغه پلار د په نادره کې دی هغه ستا فارسي راوځي په هغه کې دی بیا خو نو
اکارڈنگ یعنی هغه اکارڈنگ خو بالکل دی هغه پراپرٹی بیا تا د گیفت خبره وکړه کالته د رائټ نه سور کوي د گیفت ورکوي سی دا د هغه سړی په خپل په پلانینګ او خپل په دغه باندې دی تھنکینګ باندې دی چې دی هاز ا گیفت ورکوي د پر شیر ورکوي سی د ایکول شیر ورکوي سی د هغه بچیانو برابرۍ شیر ورکوي سی دا د هغه سړی باندې ډیپند کوي دی نسی ورکوالې تانه دی لیدلی پلار خپل سکه اولاد له حق کی په اخبارو کې ورکی ماده د سیس دغه نستا خپل سکه اولاد پلار د به دخل کې د پراپرټی سره نو دا دغه پلار په تھنکینګ او په پلانینګ باندې ډیپند کوي گیفت امر کوي سی ایکول شیر امر کوي سی به دخل کوي سی هبه دې ته مونږه او یس داس هبه دا او کله موږ دا ایکسپلین کوي ځکه زماره پاره دا ورډ چې دا نه وي د ماته دې باره کې نشته معلومات هبه بیا چې شي سو هبه آیا په گیفت په کیټګوري کې راځي شا او گیفت دای شي دی لیکن دا دی پوری شي دا ژوندۍ ته چاته گیفت ورکې نه ته ار ټایم ریوو کولم سي یعنی ته چیلنج ولم سي دا گیفت پوری چته ژوندۍ څنګه فور انسټنس کا اخري کې یو جګړه راسي یو کیسه راسي ته دام ویلې سي چې بي ز دا ریوو کوم دا مای ګاډ دا گیفت بي برتا خو زه دا برته ریوو کوم سي هغه خپل سرکمستانسز دي سټیج دي لیکن موستلي دا رنګ ډېر کم کیږي په هی باقی ستا گیفت چاته ډیډ ورکې بل تیری ووب کې دا ډیر کم دارنګ کیسونه کیږي زما پرسه به هیبا نظم شو دا هیبا کم کیس ته دا هیبا د چانوم نه زګه چې موږ اکثر د نجونو نوم نه ښه او کې دا ساسو لاک کې دی د پاره زما شپه او دی کی ویل کې هیبا د ریبا د ریبا انټرست تا وای هیبا سو ریبا سو یعنی ډیفرنٹ نوماندې پدغه صحیح دا سی هم کېږي زنه ودونو کې چې ناوې ته هیبا ورکړي شي بیا د واده نه پس واپس اغستل کېږي دا سی هم کېږي گیفت گیفتي اغه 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 ته د زیږې ورکړې کومې نیټه ورکړې او اغه د دې دی اغه ته اغه برته څوک نسی اخستې د ماینې ولا بي ماینې ته یو شی گیفت ورکې ته برته نسی اخستې دټس نات پوسیبل ښه دا نسی کېدای دا پوسیبل نه ده که دا لو کې دا سې نشي کېدلی چې لکه څنګه مخکې تاسو ویل کې په گیفت کې یا هیبه کې تاسو زوی ته یا اغه ته نسی ریګ وک کولای ماینې ته چې ته گیفت ورکې او وات یو کال دټ حق مہر او کته سو ته وای اغه یعنی اغه د دې اغه شی د دې اغه ته نسی چیلنج وله صحیح ښه تانجن دا توې چې څنګه تاسو وایلی چې بای ماشوم چې دی اغه ته کوم پلاټ چې اډاپټ کړی دی اغه کولای شي چې اغه ته جداد کې ایسا ورکې خو اغه جداد وراثت اغه ایسا تاسو ویل چې اغه به د هبا یا د گیفت په شکل کې وي ګنه ما او ما تا ته ویل پاغه پلار باندې ډیپند کوي چې دای په کوم شکل کې ورکې کوم شکل کې ورکې صحیح او د گیفت په شکل کې ورکې یا د وراثت په شکل کې ورکې چې دا اغه د ایکول ایکول مور بچو سره ایکول ورکې بالکل کوي سړی خرشه کولې کده د پلاس یو بل خبر مخ کې روزو کې موږ پروګرام کړو نو موږ دا خبره کوله چې جایداد خبره موږ کوله کنه که یو مور پلار دی او اغه مړ شو دغه بچی نشته نو اغه دغه نږدې چې کوم خپلوان دی اغه ته به ورکې نو دا سي مور پلار چې اغه مړ شو دغه ماشوم چې اډاپټډ دی نو آیا دغه اډاپټډ ماشوم باوجود بم د دې جایداد د دې خزي خاون خپلوانو ته ورکې کنه دا به د دې ماشوم ته پات کیږي ماشوم ته چې ماته ته وختي بو ویلې ک اډاپټډ دی کده څه چې ټرمز اند کنډیشن وسی شي دی اغه ته یو نه څه خو به ورزي اغه بعد چې کم حق لري زموږ په قانون کې کم اغه پیرنټس یو خو تا د اډاپشن ذکر وکړي ٹھیک سو اغه ما سیوا چې چاته دا د انهریټنس حق زی اغه زی د پلار و ورونو ته اکاګانو ته زی ٹھیک سو اکاګانو ته زی اکاګانو اولادو لزی کده د اولاد نستا دا سړی اول خو کې لورسته لور ته زی ک لورم نستا زویم نستا یو څوک نستا بیا زمش په وراثت کې دادی چې سړی و ورونو ته زی کم چې د ویني رښتې دی اغه ته دا پراپرټی زی اتوماتیکلی زی دا ایکول لایک شیرز دی چې ډیسټریبیوټ سی وی دی صحیح شولس پیرنټس د پات صحیح ده دا راته وایي تانی جنې چې مونږ د کوم موضوع باندې مونږ لګیا او مونږ دی باندې خبرې کوو که تاسو مونږ ته لګ نورم دا واضح کړي چې د داسې ماشومانو څنګه تا چې سټیټ چې کم دی هغه د دې سرپرستی کې هغه د دې اډوکیشن هیلث تر نو د دې د فارم سره ټایم پیریډ شته چې به دې عمر پورې به دې خیال ساتل کیږي هغه نه پس به دې بیا خپل ځان ساتي 18 سال اتلس کال اتلس کال د ایج اف میجورټی اکورډینګ ټو میجورټی اکټ 18 سال کته یورپین کنټریز وګوره کته د امریکا
امریکا او ګوره کته نور کنټریز او ګوره ایج اف میجورټی پوری مور پلارم بچای ساتي 18 سال بعد مور پلارم بچای په سیوا خچو لر سوس خپل کار کوا بل خبر انهریټنس کی ما وې رسوا چې ایشولس پیرنټس دی بچیا نه لري او پاغه کی چلره می سماینه لزی او 1/4 ماینه لزی ماینه سچ کارت سی 1/4 اغه نور بیا زی د دا سړی و خاندان ته ورونو دا مور پلار صحیح صحیح ده زموږ ټاپک باندې ډی ډیټیل کې خبر اوس یو خو زلته کې مخکې ستاسو خبرو کې زیو ما ته پاره لري سوالی نشان جوړ سو هغه دا اوس تاسو چې کوم ماشوم اډاپټ کینو کاغذ جلې د نو هغه بیا نامحرمه کیږي کو الله کې داغه د پاره مور سي داغه نامحرمه کیږي نو زموږ سوسایټي دا سیده چونګې تا ته معلومه ده چې اکثره کونډي شي او کونډي یو خدای چې د خپل لیور سره وادو کی یا د خپل خپلوانو کې چا سره وادو کی یا څوک نه پیژني نه پردو کې وادو کی خدای د لور عمر دومره کمی یا غلور چې کم د ځان سره بوزي نو په داسې سچویشن کې د غلور د لپاره پلندر چې متوي کیږي د پلندر پلندر نو آیا پلندر مې نه محرم شوم دغه څه شته کیسه کوم داسې نه ده لکه د اډاپشن والا دا خو کنه بدله ده نه دا کیسه ده نه چې اول شزه کوند سي اغه څه خو بل اپشن نه صحیح سو که شزه لور لري دا طلاق واخی دویم واده کوي جی پاغه کی بیا اغه اولاد د پلار په دغه کې راځي د سټډي کې صحیح سو ولي اغه نامهره مده اوکي دا بچیان د پاره کم فیملی اس کی چی شزه کوند سي ویډو سي لیور تکشینی لیورم د کور سړای دی ک لیور تکشینی ولي یعنی کته وګوره ودو کی مګوره یعنی لیور سره دغه جایز دی چی شرط وای نکاح جایز ده صحیح سو لیکن دا بالکل سا خبره ټیک ته ارنګ سی هغه سکنی سکا پلار نه دی نو هغه بالکل زما په پوینت اف ویو دا زما پوینت اف ویو دا چې دا بالکل هغه د پاره نامهره مده صحیح ده دا خو موږ په دې باندې د لو حواله سره خبرو کې د پاکستان د لو حواله سره سوسایټي حواله سره موږ خبرو کې وس دا راته وایي چې داسې ځینې ایگزامپلز شته چې هغه داسې کیسونه شوي دي په دې ټاپک باندې چې هغه زموږ لیدونکو د سره تاسو شیر کوي یا تاسو خپل څه کیسز داسې کړی دي اسا های پروفایل کیسز دي چې هغه باره کې راته وایي مال دا اوس کې یو کیس رالو وای ما خپل زوی خپل د ورور و زوی ته یعنی خپل ورور ته ورکی زما زوی د درې کال غو صحیح سو کله هغه ورکو او ما ورته اوکي ز خپل زوی اوس برته غواړم زما زوی اوس اته کال غو دی اوکي ز خپل زوی برته زما دفتر ته دی راغلی نو ما چې پښتنه وکړه خپل په قانون کې خپل په اسلامیک جورسپرودنس کې ما ته ګور دوی له بالکل د خپل زوی راوستای سي د بالکل خپل زوی برته چې دا چاته ورکړ دی دی راسي د قانون دروازه دی وټکې دی کیسو کې اور د دې خپل زوی واخ دوه خبرې دلته اولنی خبره خدای رسې کړي د دې ضرورت نه لیکلی اخستی لیکلی مکلی اډاپشن کی اټ ډزن میټر نو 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 هغه نه معنا نه لري تا یو بچی دی دا هغه د ژوند فیصله دی وکړه تا ور کوي مخته خو کنسیکوئنسز ا بچی ګوري نو تاسو د اختصاصو کلاینټ ته ویل چې دی ویل دا سې کوي ځکه چې دا خو تا ورته ونه ویل چې دا خو د ماشوم د پارم سخته رزق چې هغه یو سایکولوژیکل یو ټراما نه بتیریږي چې هغه توس پته لګیږي دغه د واتو کالو ماشوم دی نشپک کال هغه دغه مور پلار سره تیر کنه خو زه خپل مور پلار هغه غنی نو هغه د پاره به دا سخت نه نو ولی هغه دا فیصله دا چې ولی کړی چې خپل زوی بیرته واخی په هغه ټایم دیسه خبرې او سی دی سچویشن انسان ایموشنلی دونی انډر پرشر راسي په جذباتي سی چې ابل شول سی کښنای نه لري په ورور سی که خور سی به انسان زړه په وسوځي خپل اولاد ورکی اور بعد کی مشته احساس وسی مج ریګریټ کو چې مج ولي خپل اولاد ورکی بعد کی پدا کی اس کی دا وسو چې دای کوټ ته نه رالی خپل زوی پاخستی امیکیبلی سیټلمنٹ وسو خپل زوی برته کوټ ته راوستي کوټ تم نه رالی اغه ور خلک ورته کوټ ته مزه زوی واړه برته وا خبرته زوی ورکی اور کیس د نکی فایل دارنګ بخي ډیر کیسونه دا اوس کی اونجلی وداغه کیس مو جو کی څنګه اغم د I think she was 14 years old. 14 سال غوا مش په کوټ کې بحث وکي جد صاحب ته مجو ویل چې بې دا انجلې مش پلار وي زبر ته غواړم زما لور د زما وینه د زبر ته غواړم ما ور کړه ما سه غلطي وسولا زه اوس برته غواړم ابلی پارٹی ویلې اوس خمج د انجلې په نامه پراپرټیا نه کړی دي مش خو دونی پیسې دونی پراپرټیز پلار لالچی دی پلار وای چې
دا جائیداد ما اور گریڈ کی راغلے دی چې د جائیداد پسې دی د دنیا د بلور کې انټرسټډ نه دی اوکی بیا جت صاحب مخته دغه بحث وسو موږ دا بحث وکي چونکی موږ د انجلۍ د خواو صحیح سو موږ دا بحث وکي چې باید انجلۍ برتراسي د د ویلفیر دغه دی ابلی پارٹی ویلې ته سو ویلفیر وای موږ پراپرټي ورکړې ده موږ تعلیم پوکي موږ د کالج پوری ورسوله موږ د دې په نوم یعنی هر شی د دې په نوم دی یعنی تی که د پراپرټي یا د جایداد د پاره دا بچی برته غواړي نو تی به دا کلیم وکي په کوټ کې نو هغه کیس اخر کې کی دغه فیصله وسوله چې هغه بچی یې پلار ته عدالت ورکړله او ماته ته اډاپشن کانسپټ نستا نو بیا نو دا خو بیا هغه جایداد او سيزونه چې دغه په نوم دی هغه سره دی یعنی دا 14 سال غوا دغه وربلی به 18 سال بعد ته خبر د پراپرټي ستا په نوم کنورټ کیږي نو 18 سال بعد افیشلی د دې په نوم ترانسفر کیداله چونکې دا 14 سال غوا نو عدالت دا فیصله وکړه چې اډاپشن کانسپټ نستا بچی به برته خپل اوریجنل بین تزی مور پلار ته بزی او ار کیس کې دغه رنګ کیږي دا نه دا یو دا د ریسلور کیسه موږ وکړلې بچي برته مور د جیدات خبر تر راغله نو اوس دا راته وایي چې مثلا یو ورور خپل زو یا لور خپل ورور ته ورکه یا خور ته ورکه کله چې راغټ شو نو زاره خو څنګه چې تا ویلې چې دغه مور پلار چې کوم ماشوم اډاپټ کړي واغې ته په جیدات کې برخه ورکړه خو دغه انجلۍ یا دغه الګ د خپل اصلي مور پلار نوم وراثت کې برخه اخیستای شي کلیم کوي شي بالکل اخیستای شي خپل اصلي مور پلار که هغه کلیم کې چې یو داز موږ خپل بچي ده او اخو زایره خبر ده چې ټول فاملی ته معلومه کنه لکه څنګه چې دوی چې دریو کالو یا دوو کالو یا شپږو میاشتو ټول فاملی او غواره چې بيد اخو د دې زوی دی یاغي ته معلومه ده بالکل ولې نه سخته اني ټایم اوس خو سپریم کور دا فیصله ده چې شزا اني ټایم وراثت کلیم وای سي خپل په لایف ټایم معنی کې په نکاح کې ده په نکاح کې می او هغه می هغه کلیم کولای شي غوښتل شي سپریم کورټ دا اوس نه ویل چې موږ اکثره دا سکی کې خزي چې موږ په دې باندې مخ کې ډیر خبري هم کړې دي چې کله د طلاق یا د خلا خبر راشي نو بیا د جایداد د غوښتو د ورکول خبري کوي کنه شز خپل د خاون سره جایداد نه سي اخستې طلاق بعد شز باغه اخی چې د لیکلې دی په نکاح نامه کې اکمر کې وومن شي از نات انټایټل د وایف از نات انټایټل فور د هسبند پراپرټي نه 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 طلاق بعدم شزه نسی کلیم وای ده که میړه ژوندی اوکی نسی کلیم وای او کدا کونډه سی میړه مړ سی یا بل بیا ده ته 1/8 کا اولاد لري اتم ایسا که به اولاد ای شو لست چلر ام ایسا شزه ته ملاوی شي او په انهریټنس صحیح ده دانیا جان دار ته چې تاسو ډیر کیسونه په دې بابت کې راځي خلک څومره اویر دي چې تاسو ته راځي څومره هغه په دې قانون باندې خبر دي چې تاسو ته راځي خله هغه تا تراسي تا ته خبر ادا سيو کې بیا ته اغه ايجوکيټ کی چې وای دا ستا حق دا جوړيږي دا دي حق نه جوړيږي نو عام یو اساس نظر د خلک دی باره کې څومره اویر دي د اډاپشن په حواله سره او د حق په حواله سره چې اډاپشن حواله سره هم د حقوقو حواله سره هم او د خپل بچي بیرته زاغستل شم ځکه چې ما د سې لګیدل چې نشي اغستل مطلب یقینو کا 99% حل نه دی خبر ځکه زدا خبره ځکه کوم چې زما په فاميلي کې زما په دوستانو په جنګلو کې دا سې ډیر خلک دي چې اغه ته پکتو باندې لګه خپل بچو ته پاسپورتونه جوړ کړی دي دا غي ډومیسایل دي دا غي فام بي دي نو دا نو ما د پاره نن دا چې دا تانی جان نه باندې معلوم چې نه مور پلار کله هم کول چې خپل بچي بیرته ما ته تر ایج اف میجورټي پوری 18 سال نو د سیتا سو واشه تقریبا 18 سال بعد هغه بچي خپل فیصله خپل کولای شي هغه په طلاق کې ایټ اف ایج اف میجورټي پوری مور پلار اني ټایم چیلنج حواله سي مای ګاډ دا اوس ګور اگر نه تانیا جان زنګ پروگرام ته راځي نو لیګل خبره کې نو زمنګ په معلوماتو کې اضافه کیږي او 99% خلک نه دي خبر دي هاف نو اویرنس اند نالج اډاپشن نستا نه په قانون کې نه په اسلامیک لا کې نه په محمدن لا کې نه په جورسپرودنس کې دا څه خبر کې نستا خبرې کوي په دیوانی او ورکوډ شند مخلو واپس راستان کې جی ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا لیدون کې وزلی بیا ستړي مشي پخیر پختونخوا ته تانی جان سره زمونږ خبرې روان دي زار خبر دا اغا وکیل دا غیته د پاکستان د لو د قانون بارے کې زیات معلومات دي اوس موږ چې زاغې سره خبرې کوم
نو زما په معلوماتو کې اضافه کیږي. واقعي دا یو داسې خبره چې اډاپشن زموږ په سوسایټي کې ډېر زیات څنګه چې مخکې ما په پروګرام کې یادونه وکړله چې د واده نه وروسته د ټول نه ښایسته تحفه چې کومه ده هغه اولاد دی، هغه ماشوم دی چې هغه د واده کړي جوړې په نصیب شي. خو د ځینې وجوهات د وجه نه داسې هم کیږي چې د هغې ماشومان نه کیږي، نو په هغې کې ورور یا خور یا داسې یو خپلوان یا داسې یو دوست را مخکې شي او هغه خپل زړه غټ کړي دې دپاره چې هغه خپل ماشوم ورکړي. صحیح ده. بیا هغه اډاپشن دا ډېرو ځینو کې تاسو کې چې دا اډاپټډ دی یا دا یتیم خانې نه ډېر خلک لاړ شي، او دا یو د زه فکر کوم چې مونږ اکثره په دې باندې فلمونه هم جوړ شي، لکه دا ډېر زیات نیک کار دی چې لکه ته د یو ماشوم تربیت کوې، ته هغې خوراک سکاک او داسې. بیا داسې یو ملک چې لکه د پاکستان غوندې کې چې لکه هغه اکنامیکلي د ډېر کرایسس نه تیریږي، د ډېر پرابلم نه تیریږي، هغه سترانګ نه وي دومره زیات، نو د هغه دپاره داسې ماشومانو په صحیح توګه باندې خصمانه کول هم ګرانه خبره ده. خو نن داسې د دې خبرو د ډسکشن په دوران کې ما باندې داسې خبرې واضح شوې چې واقعي زه خپله د یو څه حیرانه شوم چې ښه صحیح ده، قانون دا وایي، لا دا وایي او حقیقت داسې دی. نو زما غوندې ډېر خلک به داسې وو چې هغې ته په دې باره کې معلومات نه وي. تانیه جانې یو ځل بیا ستا ډېره زیاته مننه او تھینک یو چې دې دمه پورې موږ سره پروګرام کې ناست. زما ځینې خبرې د دې ټاپک سره ریلیټډ زما ځین کې نور سوالونه را پیدا شو، نو ما ویل چې زه دا نور هم ایکسټینډ کړم او په دې کې نور پښتنې هم زه ستاسو څخه وکړم. په دې بابت کې یو ډېر مشهور کیس دی چې نن سبا ډېر زیات هایلایټ کیږي په نیوز کې، هغه د عمران خان صاحب د لور کیس دی. صحیح ده. او هغې باندې اپوزیشن هم بیا بیا ګوته پورته کوي او دا یو سوالیه نشان دی چې آیا او هغه د هغه د سیاست او د هغه د ټول کیریر دپاره یو سوالیه نشان دی. سو ځکه چې څونه چې زما لږ ډېر معلومات دي نو هغه داري چې هغه یو امریکن مور بیا هغې نه پس چې کوم دی جمایما هغه اډاپټ کړه او جی بیا هغې نه پس چې دی نو اوس عدالتونو کې داري چې دی دا ولې نه اکسپټ کوي، دا لور ته نوم ولې نه ورکوي، نو که دې لور ته نه اکسپټ کوله یا نه خپل نوم ورکول، نو بیا په کومه رشته باندې جمایما هغې پرورش کوي یا هغه اوسه پورې هغې سره ده. نو سو دې ټول کیس ته چې هغه یو ډېر څه ورته وایي چې یو لوی زیان هم تقریبا د یو ساحده پورې د عمران خان صاحب سیاست یا د هغه شخصیت ته رسولی دی. قانوناً د پاکستان په قانون د لارې آیا دا څه جرم دی؟ آیا په دې باندې سزا کېدلی شي عمران خان ته؟ یا هغه د نااهلۍ چې کوم کوششونه روان دي یا کومې خبرې روانې دي یا خلک وایي چې نور څه کوم د هغې باره کې اف آی آر شوي دي یا جرم، نو آیا دا هم یو وجه کېدلی شي د نااهل کېدو؟ ته چې همیشه الیکشن کمیشن آف پاکستان کې نامینیشن پیپر سبمټ ہے الیکشن دپاره، جی ته به د الیکشن کمیشن آف پاکستان سه یو شی نه پټه ہے. یو هاف ټو ټیل دیم ایچ اینڈ ایوری تھنگ. ستاسو ودونه دي، ستاسو بچیان دي، جایز دي، ناجایز دي، څو مائنی دي. ستا نامینیشن پیپر یونو هغه ستا یو کین سی اشتیا مقام هغه وي ستا دپاره چې ته نامینیشن پیپر سبمټ کړې. یو هیو ٹو ٹیل دی الیکشن کمیشن ایچ اینڈ ایوری تھنگ. یو شے بنز ان پٹ ہے کہ یو شے پٹ سو اگر راجی ستا پر ڈس لائلٹی کی راضی نو ستا خو بے ایمانی کی راضی ستا دنی دنی خبر ہائٹ کر دی اس دا یو کانٹروورشل کانسپریسی دا چی دا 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 بچی و دا سیتا وائٹ سا دا تر ننا پا یو فورم مان دی نا دا ایکسپٹ کرے نا دا ای دا وائی دا ازمال لورتا صحیح دا دیکھ سو دا چی نامینیشن پیپر سبمٹ کر دی خپل دو بچیانو ذکر کړی دی په هغه کې د دې انجلۍ ذکر نستا صحیح سو دا وا د یو فورنر یو امریکن لور وا صحیح سو د دو د دې س یعنی ریالټی چشته هغه تم نه خبر زم نه خبر صحیح سو نو دا که جمایما اډاپټ کړم دا جمایما چون کې د سابقه ماینا وا هغه زیاته په خبره ده په ریالټی باندې کدا شی دی په د وزګور ثابتی چې څنګه ثابتی جی څنګه ته ثابتای شي دا د لور ده. یو هاف ټو ګو تھرو ا میډیکل ټیسټ نه ته به یو دای شي دغه باندې راولې چې شي وته وای په ګراوند باندې چې دا د شي پروف چې دا د لور ده. ما ته تو 99% خلک دی ډونټ ګو فار اني دی ډونټ کم یعنی مخ ته ناراضي نه دوی دوی دارنګ یو ټیسټ کوي نه دوی اکسپټ کوي. یو بنده چې یو اکسپټ یې نه نه ذکر کوي نه ډسکس کوي نه تر ننه دا شی د اکسپټنس ورکړ دی دا زما لور ده دا خو اوس معنی اډاپټ کړی دا هغه زیاته په خبره ده او که دا د لور دم زموږ په قانون کې ماتا تویلې د ایلیچ لیمیټ چایلډ یو دغه نسته زیاته زیاته به دی ډیسکوالیفای سي دی به مخته
الیکشن نسی دخ کوي کنډکټ کوي لیکن هغه د پاره خو پروف پکار دي چې دا واقعي د دلور د اسلام آباد های کورټ کې کیس روان دی چیف جسټس عامر فاروق په کورټ کې کیس روان دی ار ورځ هیرنګ کیږي هغه دا یعنی ته دا شی څنګه پروف کوي چې دا د دلور ده دیس از د کوېشن مطلب دا الزام هم کېدلی سي اپوزیشن یا د ځنی الزام ته تو کانسپیرسي تھیوري ده کانسپیرسي تھیوریز کې ډیر شیان راځي کېدلی سي د دلوري کېدای سي نه لیکن چې جماما دا اډاپټ کړ دا تو دیر از سمثینګ ایت او بلدار چې امریکن نېشنل مور چې دا هغه خپل لور یو کې تا د یو بلی خزی په کسټډي کې ور کړی دا نو ولی ور کړی دا او آی ثینک شی دا دا کې دیر شي چې سوال آی ثینک شی از ناٹ الایو انی مور سیتا وایت اوس نه دا غنا یس آی ثینک شی از ډډ نو په دې باندې جماما د دګر د مینټیننس ایوری ثینګ She is looking after her. Or that they dear got, you know, dear got insan. Insanity, that's humanity. Or zada khabar ko ma che I mean like yo khaza da لکه دا خبر مې به رښتیا کې رښتیا نه خو اغه دومره غټ زړه کړی دی چې دا اغه د لور پرورش کوي دا اغه خدي چې اغه دا ویلګي چې دې سابقه خاون نه اور اغه ایون ادروایز شی از ا ویری گود هیومن بینګ اغه ټایم ټایم سوشل میډیا باندې بالکل مونږ ګورو سو بدی کیس نه څه ګورې ته چې دا به کم خواته ولاړ سي کم ځای به ونی سي دا چې هر چا دا کیس کړی دی عمران خان صاحب باندې دا چې هر چا دا کیس کړی دی اول به پروف کوي اول به پروف کوي چې دا د لور ده کنه دا به څنګه پروف کوي میډیکل رپورت به څنګه دا به څنګه دای کوي یو شی څوک اکسپټ کوي نه ته به څنګه پروف کوي دا د لور ده دا کوېشن دی نه نو اټ شډ بی ثرو پراپر چینل که دا د لورم دا بیا به راځي بیا به یو نو دی ویل گو ثرو سم میډیکیشن اغه ثرو باندې به دا پروف کی چې دا د لور ده میډیکل رپورت تاسو یادوي نیکست دی اکسپټ کوي نه اکسپټ ای دا به د پلاس کې دی نو دا یو نن سبا هغه ځان بیغمه کړی هغه خپل دوه زامن یو کې ته لیږل دي نو هغه بلور غریب بدل ته سره غوړي دغه خپل سیاسي سرګردانی یعنی دومره زیاتې دي ګره هغه خوشاله دي چې بچیانې مال ته دی الله ته سټل دي او الله ته خوشاله دي او ماینه یک ټیک کیر کوي زو دا لوي خبره ده لکه څنګه چې تاسو بدی زی کې بالکل ریسپانسیبিলিটি هغه ریسپانسیبিলিটি هغه سره خپل ریسپانسیبিলিটি سره د خپل زامن د دی لور چې هغه اډاپټ کړی ده اغه ډیر ښه سر ته رسېلی دونکو په دې ټاپک باندې خبرې ترې کوو دا خو ورکوټ شانې بریک لو واپس راستنه کی جی ویلکم بیک ٹو بخیر پختونخوا لیدونکو یو ځل بیا ستړي مشي بخیر پختونخوا ته دانیا جانې نور زیر خبر په دې ټاپک باندې موږ نن واقع دی ډیټیل کې په دې باندې خبرې وکړې ځین اگزامپلز موږ شیر کړو چونکی های پروفایل کیس دی عمران خان صاحب د لور او داغه نو هغه باندې موږ خبرې وکړې چې بي دا هم کېدل شي خدا ثابتول د پاره چې کوم دی میډیکل ټیسټ چې کوم دی هغه ډیر ضروری دی چې واقعي معلوم شي ځکه چې الزام خو څوک هم لګولې شو بیا چې کله ته په سیاست کې د پیوزي کې نو ساده کمزوري کېدو ته پاره څوک څه هم ویلی شي صحیح ده نو دا سه کومې خبرې د دې ټاپک سره ریلیټډ یا دا سه کوم کیسونه چې هغه ته غواړي چې موږ سره ډیسکس کړي او دا سه کیسونه چې تاسو ډیسکس کړي نو زموږ لیدونکو ته خامخا غي نه سناسه ائیډیا ملاوي ته خبره چې دارن کیسونه ډیر کم رپورت کیږي ډیر یعنی رپورټډ کیسز کته ګوګل هم کې ته په نت مادیم لاړ سي تا ته به هارډلی خالی د عمران خان کیس په مخ راسي او مې بي یو دوه نوري لیکن ډیر کم د کیسز ریپورت کیږي های پروفایل کیسز مخ ته راځي نو که عمران خان کیس هم تر واخه دا د څو ټایم څخه دلته په سیاست کې دی او څو الیکشنز د وګټلې د پرایم منیسټر نو دای کدا دای کیسه وا نو دای به دونی مخ ته نه راتلی په سیاست کې اوس دا خبره راپورت شو چې دای د یو نو الیجټیمټ چایلډ د الیکشن کمیشن اف پاکستان سره دا خبره پټه کړې و اوس دا خبره هایلایټس و اوس دا خبره مخته ډیسکلوز ولا دا 20-25 سات په سیاست کې دی یو چا دا خبره نه دا کړې نو دا زما دا پوینټ اف ویو دا کدا په د پروف سو دای بنا ال سی یا خو به د مخته الیکشنز نسی کنډکټ کولای دا الیکشن کم نور د دې سزا نه سمش په قانون کې او تاسو مخکې وویل په دې کې دي سزا نشته سزا نشته ځکه خدا سي زیاتره موږ ماشومان په سړکونو په ګند کې په هغه کې ګوري چې خلک ډېر خزي شرمېږي
په میډیا نسی راتلی ٹھیک سو ډیر شیزی خپل په عزت شرمیږي نسی رپورٹ کوله نو زمو سوسایټی دا د کته یوار ډیسکلوز ولې بیا خو ستا ریپوټیشن ستا ګرد یو نو شان برباد شوله نو ډیر خلګې دا شی دا راته وایي که داسې یو فیمیل تا ته راسي د کیس لپاره چې د هغې ماشوم وي خو د هغې پلار یې نه اکسپټ کوي چې دا زما نه دی که نه داسې کیسونه چلیږي په پاکستان کې اکثره دای کیسونه خو ډیر کم دي چې موږ کتلی دی خپل په لیست کې او چې دارنګ ښځه راسي وایي دا یې نه اکسپټ کوي چې دا زما کوچنی نه دی لیکن دا زیاده تر ته ویلی سي چې دا رولر ایریاس کې دا شیان بیخي زیات دي اربن ایریاس کې لږ کم وي دلته خلج ایجوکیټډ دي کوالیفایډ دي نو تا به دا کیسونه هم لیدلي چې یو انجلۍ سه چې ریپ وسي ټیک سو هغه به دا پرېګنټ سي په هغه کې جرم سته په هغه کې جرم سته په هغه کې سزا سته که ته په هغه شي کې که ستاستا انټینشنز نه وي که ستا رضا نه وي اور ستا څوک دا کار وکړي اینډ یو ګیټ پرېګنټ هغه شي کې بهته په هغه 376 کې راځي او ماشوم بیا هغه صورت کې څه کوي تاسو ماشوم هغه به پیدا کیږي مور به ساتي مور از د اونلي کسټوډین آف دیټ چایلډ په قانون کې په محمدن لا کې لیکن دا د هغه کې سزا سته چا دا مجرم ته سزا ده هغه کې تقریبا هغه 376 ریپ سزا ده هغه کې لایف امپریزمنت هم دی ډیث پینلټی هم کېدای شي دا کې لیکن چونکې الیجیټیمیټ چایلډ چې بچیان چې موږ وینو د لیدو لري پراته هغه کې د الکو د انجلۍ رضا وینو چې دوی انټیمیسي کې راسي یا دوی فزیکل ریلیشن کې راسي په هغه کې ته چاته سزا ورکوي کمپلینټ نستا په یو کیس کې چې کمپلینټ نستا ته سزا چاته ورکوي سټیټ د چا پسې ولاړ سي ریپ کیس کې کمپلینټ یې نه ورسې سټیټ خدا سي هم کېږي چې چارې پښندا سي ډېر د خپل لوی ته معلومه ډېر خلک ډېر کم خلک داسې دي چې هغه د ریپ کیس چې کم دی نو هغه رپورټ کوي نن سبا رپورټ کوي نن سبا رپورټ کوي پارون ما ته یو اف آی آر رالی وونټ بلیو اف آی آر ما سره زما سره په فون کې پروت دی خپل سکنی پلار وکاله سا خپل یې لور سه زناوي کوله پارون د اف آی آر مال رالی زما سره په موبایل اینڈ آی واز شاکډ خپل پلار وکاله سا خپل د سکنی لور سه زناوي کوله انجلۍ اوس اف آی آر لور خپل په خپل پلار اف آی آر خپل په پلار اف آی آر او داسې کیسونه کې تاسو بیا میډیکل کوئ دا بالکل کو میډیکل بکیږي نه پاغه کې به پروف کیږي چې میډیکل خو ډیر ضروری دی په دا کې سو کې یو په دا ول ټکول کې میډیکل ضروری دی یو په دا کې سو کې خو ډیر زیاته ضروری دی پروف یې هغه ایستا څنګه میچ کوي دا خاص نو دا کې چې پارون ماو کته ما ویلې ته اډاپشن اخ کې خو محرم نه محرم راضي دا خو بالکل پلار لور ولې اور دا ډیر شاکینګ خبره وا چې ما دا اف آی آر ویلې دی اور ا ډیټیل شي ما وکتل ارېست سو دا د باولپور کیس دی د باولپور کیس دی پلار ارېست سو اور اوس به کی اوس به دا کیس به چلی کنه دی لپاره دار چې میډیکل هم په کار د چې هغه وشي سیدا اوس دغه زیو خبره کوم کله چې موږ د ریپ کیسز چې دی د هراسمنت کیس باندې موږ یو په دې ټاپک باندې پروګرام کړو تا جن تا ویلې چې کله کرے پښو ناغي موږ اول میډیکل کوو کنه زګه که هغه میډیکل هغه وخونی شو پاغي باندې وختیر شي دا وهل ټکولم تاسو ویلې چې بای میډیکل په کار دی نو هغه بیا هغه خپل کما دا ثابتول چې مجرم جرم ثابتول ګران شي نو د څه د لور چې تاسو راغلي پاغي هغه کوم سورزې به تیر شي نو بیا هم میډیکل نه ثابتې شي میډیکل خپل یو ټایم ډیوریشن یې آی ثینک 24 اورز ای سمثینګ لایک دات هغه ډیوریشن کې به ته میډیکل کوي تاسو یو دا اوسې سیسو دا اویرنس که په خلکو کې راسي نو دا دنی خلک به نه کوټ کیږي نو بیا د لور خوبم ډیر وخت شوی نه غو خپل پلار باندې وسنګ میډیکل کې دا ثابتې وکالسا د دغه صدا کوي اوس لاست ټایم چې وسه کړه دی دا مخل په هغه ورسله ده د اف آی آر کړه دی اور میډیکل کړه دی میډیکل ز دنی انفارمیشن د میډیکل غنل لرم پلار اوس ارېست سو که میډیکل یقینا سوي وي کني بیا بولی پلار ارېست کې یا اف آی آر ولی یا اف آی آر چې دی اف آی آر هغه فرست انفارمیشن رپورت اوکے اف آی آر د پاره نستا یعنی هغه ټایم سی اویډنس ته به زی کمپلین وکای اوکے اویډنس د ټرایل خبرې دی اویډنس بات کې راځي مش په قانون اول اف آی آر کیږي
انسیډنټ چې په کم ځمان دي ساوي دي هغه ډېر امپورټنټ ځای غوان دي کی پای کی غوان ځاري خبره ده په پروسیکیوشن ویټنس ضروری په اکیوز په کریمینل کیسز کی پروسیکیوشن ویټنس کریمینل کیس کی راځيو په دې کې د دې جلې مور یا د فیملی نور ممبر چې کم دي هغه غواي ورکولې بالکل ورکوي ارچا چې لیدلې دي ارچا چې هغه بالکل ویټنس خو ډېر ضروری په کریمینل کیسز کی اور جای وقوا چیرې چې دا کرائم سوي کنډکټ سوي جای وقوا ډېر ضروری د انجلی بسمر عمر یم لیک د دې ایج ما وخت تین تین کی بای نو شی از ابف 20 مای ګاډ is above 20. صحیح ده. Thank you very much تانیا جان ډیره زیاته مننه. لیدونکو د دغه معلوماتو سره موږ تاسو ته اجازه غواړو ټول ته ډیر خوي کین غواړم په الله مسپارم د الله پامان.